اے لخاورو جوڑ بے وسا و کمزور انسانا، ته ډیر عجز پیدا شوی یې لکبر او غرور نه ځان وساته. شیطان قتل نو کړی، شراب زنا او نور گناهونه نو کړی. شیطان لوی وکړه، د یوې سجدې انکاری شو او د تل لپاره د الله جل جلاله له حضور ورټل شو. فرعون په خپل قدرت او پادشاهی نازید خو الله تعالی داسې وخت پرې راوست چې خلقو ته د عبرت سبب وګرځاوه. قارون په خپل بے حساب مال او خزانو نازید، خو د ته هیڅ ګټه ونه کړه. یا انسان، ستا په وس به ډیر څه پوروي، خو پام چې هر څه ستا په کنټرول کې نه دي. خپل اوقات هیڅکله مه هیروه، او که کله دې هم کبر او غرور زړه ته ودرید، نو د متکبر ذات دا خبره در په یاد کړه: یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. یا انسان، د خپل مهربان رب پر وړاندې څه شي مغروره کړی یې؟ دې دنیا ته لطس او بربن راغلی یې، او دا نړۍ بل یو کفن سره بیرته پرېږدي. کله چې پیدا شوې ډیر ناتوانه وې، رالوی شوې ژوند دې وکړ، او په خپل وخت به همداسې ناتوانه او کمزوری بیرته درومي. کله دې چې دې نړۍ ته سترګې پرانیستلې، هیڅ هم نه و در سره. او چې کله زه هم خالی لاس پزی، دومره بے وسه وی چې ستا لومړی غسل هم بل چا در کړ، او ستا وروستی غسل به هم پردی در کوي. ستا په زړه به سلګونه او زرګونه ارمانونه پراته وي، خو د دې دنیا دستور دا دی چې د انسان ارمانونه نیمګړي پاتې کیږي. ضرورتونه به د ډیرو انسانانو پوره شي، خو خواهشونه د پادشاهانو هم نیمګړي پاتې شوي. هو، همدغه دنیا ده، او همدا د دنیا ستر حقیقت. نو اے مغرور انسانه، دومره غرور د څه لپاره؟ دومره خودخواهي د څه لپاره؟ دومره نفرت، کینه او دښمني اخر ولې؟ اخر ولې اے انسانه، سره له دې چې ښه پوهیږي چې په دې نړۍ موجود انسانان ټول مسافر یو، او ډیر محدود وخت لرو. راویښ شه، او دا ارزښتناک وخت مه ضایع کوه. عاجزی اختیار کړه، د نور قدر زده کړه، که نن وروستۍ پښیمانتیا هیڅ درد نه دوا کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.